hello, salam, salam. Thank you, ستاسو مننه, ستاسو مننه. How are you? تاسو څنګه یئ, تاسو څنګه یئ. I am fine. زه ښه یم, زه ښه یم. What is your name? ستا نوم څه دی, ستا نوم څه دی. My name is Ali. زما نوم علی دی, زما نوم علی دی. Please come in. دننه راځئ, دننه راځئ. Sit down. کېنه, کېنه. Stand up. پاسه, پاسه. I am hungry. زه وږی یم, زه وږی یم. I am thirsty. زه تږی یم, زه تږی یم. It's okay. سمه ده, سمه ده. What happened? څه چل وشو, څه چل وشو. I don't know. ماته پته نشته, ماته پته نشته. Help me. کومک می وکړه, کومک می وکړه. Come here. دلته راشه, دلته راشه. Or come here. دې خوا راشه, دې خوا راشه. Go there. الته لاړ شه, الته لاړ شه. Don't worry. فکر مه کوه, فکر مه کوه. Be quiet. چپ شه, چپ شه. Listen to me. زما خبره واوره, زما خبره واوره. Speak slowly. ورو وایا, ورو وایا. What do you want? ته څه غواړې, ته څه غواړې. I want water. زه اوبه غواړم, زه اوبه غواړم. Open the door. دروازه کولاو کړه, دروازه کولاو کړه. Close the window. کړکۍ بند کړه, کړکۍ بند کړه. Look at this. دې ته وګوره, دې ته وګوره. I am tired. زه ستړی یم, زه ستړی یم. I love you. زه تا سره مینه کوم, زه تا سره مینه کوم. Where are you going? ته چرته روان یې, ته چرته روان یې. I will come later. زه به وروستو راشم, زه به وروستو راشم. Call me. ماته فون وکړه, ماته فون وکړه. It's late. ناوخته شوی دی, ناوخته شوی دی. Don't do this. دا مه کوه, دا مه کوه. Don't do that. دغه مه کوه,
دغه مکوا. Stop it. بس کړه. بس کړه. Let's go. ځئ چې ځو. ځئ چې ځو. Who is he? هغه څوک دی. هغه څوک دی. I am busy. زه بوخت یم. زه بوخت یم. Come tomorrow. سبا راشه. سبا راشه. Can I help you? آیا زه ستا کومک کولی شم؟ آیا زه ستا کومک کولی شم؟ Don't touch it. دیله ګوتې مه وړه. دیله ګوتې مه وړه. Wait for me. زما انتظار کوه. زما انتظار کوه. Bring it here. دا دلته راوړه. دا دلته راوړه. Leave it. دا پریږدوه. دا پریږدوه. It's yours. دا ستا دی. دا ستا دی. Is it true? آیا دا رښتیا دی؟ آیا دا رښتیا دی؟ Take care. خپل خیال کوه. خپل خیال کوه.